محمد بن قاسم شلم برخ زمون توری ایمانی عجیبا هیبت لاری زمون توری ایمانی عجیبا هیبت لاری شور و زود مدت تکبیر اسمانون لرزوی زمون توری ایمانی عجیبا هیبت لاری زمون توری ایمانی عجیبا هیبت لاری شور و زود مدت تکبیر اسمانون لرزوی د محمد بن قاسم د خبرونې مینوالو په دې هیله چې روغ او جوړ به یاست الله رب العزت مو خوشحال لره دا د زه محسن احسان مې یو ځل بیا د محمد بن قاسم د ناول کوربتوب کوم په دې هیله چې دا ناول تر پایه راسره واورئ درنو او قدرمنو اوریدونکو په تېر برخه کې مو واورېدل چې محمد بن قاسم وویل نو بیا باید له څه ځنډ پرته پر ښار ورشو اوس به دا واورو د دبیل د ښار د کلابندۍ 5 ورځې تېرې شوې وې په دې موده کې د محمد بن قاسم پوځ څو ځلې د ښار پر دیوالونو د راپورته کېدو په غرض د بابۍ په واسطه حمله وکړه خو څه نتیجه ورنه کړه د لرګیو د بابا به چې دیوالونو ورنږدې سوه له پاسه به د راجا پوځیانو جوشېدلي تیل پروتې کړل او مسلمانان به د تیلو په لمبو کې بیرته په شا شول محمد بن قاسم یو ډېر لوی منجق راوړی و 500 کسو به کشاوه د دغه منجق نوم عروس مشهور شوی و د غرنیو لارو د هسکو ټیټو په وجه عروس د سمندر د څنډې په لاره د بیل ته راورسوه او د کلابندۍ په 5مه ورځ د محمد بن قاسم پوځیانو هغه په کشولو د جګړې میدان ته راورسوه له دې وړاندې څو وړوکي منجقونه هم ازمایل شوي وو خو غوره نتیجه یې لا نه وه ورکړې د ښار دننه پوځیانو چې د عروس لویوالی ولید هغه په خطرناکیتوب وپوهېدل ماښام نه وړاندې یې په عروس څو درنې ډبرې ښار ته ور وویشتلې او راجا دا احساس کړه چې د دې هیبتناکې وسلې په وړاندې به د دبیل د مضبوطې کلا دیوالونه او برجونه ډېر مقاومت ونه کړی شي په 6مه ورځ سهار وختي محمد بن قاسم په ښار د ډبرو باران پیل کړ د ښار په منځ کې د یوه درمسال پر دنګ مینار یو سور بیرغ رپېده د درمسال د مینار په څیر دغه بیرغ هم تر نورو لوړ و محمد بن قاسم ته د دغه جنډې اهمیت معلوم و او یو روایت داسې و چې د دبیل د والي له ظلم نه یو برهیمن محمد بن قاسم ته راوتښتېد او ده ته یې دا خبر ورکړ چې تر څو دغه بیرغ نه وي رالوېدلی د ښار خلک به همت ونه بایلي محمد بن قاسم د منجق په ویشتلو کې غیر معمولي مهارت درلود هغه د عرس مخ برابره کړه او سپاهیانو ته د ډبرو ورغورځولو امر وکړ درنو ډبرو په ګزار د درمسال د برج لوټې ترک شوې او ورسره سم سور بیرغ هم لاندې راپرېوت د دې برج د رانړېدو او د بیرغ د رالوېدو په وجه د راجا په همپالو سپاهیانو کې د ویرې او ماتې نښې څرګندېدې او حوصلې یې ماتې شوې خو بیا هم هغوی تر ماښامه د مسلمانانو لښکر کلا ته نږدې پرېنښود د ماښام په خړه کې ډېرو د برجونو غشي ویشتونکي کمزوري شول محمد بن قاسم د یوې پرېکنده حملې امر وکړ او د مسلمانانو پوځ د الله اکبر په نعره سره پر کلا د بابانو او کمندنونو په واسطه وروخت د راجا پوځ د شپې تر نیمې برخې پورې جګړه وکړه خو تر دغه وخته د مسلمانانو په سلګونه پوځیان کلا ته ورننوتلي وو د منجق په ګزارونو د کلا دیوال هم یو ځای لوېدلی وو راجا دا هیر چې د حالاتو نزداکت ولید د ښار ختیځه دروازه یې خلاصه کړه او د پیلانو په مرسته یې پوځ ته لاره خلاصه کړه او بهر ووت مسلمانانو د ښار په شاوخوا کې د پوځ کېدو په وجه په دروازه کې مقاومت ونه کړی شو پیلانو په ختیځه دروازه کې د دوی مورچلې تر پښو لاندې کړې او په مخ ولاړل په هغوی پسې د راجا 10 زره پوځ راووت او د مسلمانانو پوځ له هرې خوا راټول شول او په دروازه کې د پاتې پوځ د وتلو مخه ونیوه هغوی له راجا سره د مینې پر ځای د ځان ساتنې په خاطر د تیښت لپاره په دروازه څو زورورې حملې وروړې خو مسلمانانو د سترګو په رپ کې د دوی د مړو ډیری جوړ کړ هغوی مایوس شول او په شا ولاړل او د مسلمانانو پوځ د اوبو د یوې زورورې څپې په څیر په کلا ورنل په لږ وخت کې دوی د کلا 4 واړه خواوې ونیوې د راجا پاتې پوځونه چې د کلا په منځ کې له 4 خواوونه د الله اکبر نارې واورېدې وسلې یې وغورځولې او سلامي شول دین خدمت لرا ته یکړه قبول د سپېڅلي منقبت لرا ته یکړه قبول د سپېڅلي منقبت لرا تا ته په دعا همیش غواړي ستا رضا همیش تا ته په دعا همیش غواړي ستا رضا همیش هو الله عاجز خاوري پیزانی عجیبه هیبت لري زمون توری ایمانی
عجیب هیبت لري د محمد بن قاسم د خبرونې مینوالو محمد بن قاسم له خپل پوځ سره د دبیل د والي په محل کې د سهار لمونځ ادا کړ د لمر له راختو سره سم د دبیل ویرېدلو اوسېدونکو له خپلو بامونو د 19 کلن سالار د پوځ جلوس لیده د کلا له فتح نه وروسته محمد بن قاسم اسیر شوي پوځیان پرېښودل او د زخمیانو په ټوپونه په ټیک کښېښودې روغ یې رخصت کړل هغوی د هندوستان ته د یو نوي دیوتا د راتګ پیغام ورکړ د هغه زلمیتوب زړورتیا د عفو او رحم په باب داسې داستانونه مشهور شوي وو چې د استبدادي حکومت زورول شو خلکو باور نشو پرې کولی په تیرو ورځو کې د راجا پوځ د دبیل ښاریان ډېر ځورولي وو دبیل ته د راجا د پوځونو په راتګ د دوی کورونه ترې پردي شوي وو د شپې به د راجا پوځیانو شراب وچل او مس به په کورونو وننوتل هر څه به یې تالا والا کړل او بیرته به ووتل سهار به د شرم او حیا خاوندانې نجونې په سیرو جامو او ګوډو ویښتانو د دغه سپاهیانو د افسرانو په مخ کې ولاړې وې خپل مظلومیت کیسې به یې ورته کولې خو د شرمناکو کړو سند خداګانو پرته به بل ځواب نه اورېده د خپل راجا د پوځ له دې چلند سره د دبیل ښاریانو که څومره د محمد بن قاسم د رحم او کرم داستانونه اورېدل له هغه نه یې دا تمه نه وه چې له دوی سره دې څه غور سلوک وکړي خو کله یې چې ولیدل چې د محمد بن قاسم په څېر د ده پوځ هم په بازارونو کې د تېرېدو په وخت کې سترګې ځمکې ته کښته نیولې وې ورو ورو بدګماني لرې کېده دوی نندارې ته نارینه وو پر ځای ښځې هم د بامونو سرو ته راختلې وې کله چې دوی د ښار دوره وکړه او بیرته د حکیم محل ته راورسېدل یوه ځوان نجلۍ په منډه ورغله د محمد بن قاسم د آس جلب یې ونیو او په هیلهمن نظر یې ورته وکتل د هغې ویښتان شلېدلي وو په صحرا کې یې د نوکانو نښې وې او سترګې یې له غم او غوسې نه سرې اوښتې وې محمد بن قاسم هغه ته یو داسې ګلاب ګل ښکاره شو چې په کوم بې رحمه لاس کې مرول شوی وي هغه د یوه ترجمان په مرسته نجلۍ ته وویل نجلۍ که زما د پوځ کوم سپاهي له تا سره ظلم کړی وي زه به یې ستا په مخ کې ووژنم نجلۍ د نه پر ځای سر وخوځاوه شونډې یې ورژېدېدې او له سترګو نه یې د اوښکو چینې وخوټېدې یو په عمر پوخ سړی را وړاندې شو لاس یې په نامه ونیو ویې ویل زموږ سرداره دا د هغه بې شمېره نجونو ډلې نه یوه ده چې د راجا پوځیانو تیری ورباندې کړی له تا نه انصاف غواړي ناصرالدین د هغه خبرې ترجمه کړې او ویې ویل دا د دبیل مذهبي مشر دی محمد بن قاسم ځواب ورکړ تاسو ما ته لاس په نامه مه درېږئ د دې نجلۍ حساب پر موږ فرض دی د راجا 12,000 پوځیان له موږ سره بندیان دي تاسو یې وګورئ که مجرم پکې وي تاسو به یې وسپارو که نه د سیند تر وروستي برید به زه د دې مجرم لټوم نجلۍ وویل زما مجرم د دبیل والي دی وړمه شپه زما بابا بندي کړی و او زه تر دې ځایه خبره ورسوله او بیا غږ په ژړا کې چوپ سو له سترګې یو ځلې بیا اوښکې راوخوټېدې محمد بن قاسم خپل یو سالار راوغوښت او ویې ویل زه د دبیل د ټولو بندیانو د پرېښودو امر کوم د زندان دروازه خلاصه کړه عجیب هیبت لري زموږ تورې ایماني عجیب هیبت لري شور او ځواک مو د تکبیر اسمانونه لړزوي هر د جنگ میدان کې مو د سپینې تورې شرنګ ښکاري سپین خنجر مو هر وخت د دښمن په وینو رنګ ښکاري سپین خنجر مو هر وخت د دښمن په وینو رنګ ښکاري دین ته خدمتونه کړو هر وخت پرې ننګونه کړو د محمد بن قاسم د خبرونې مینوالو په بله ورځ د دبیل د ټولو نه د لوی درمسال مشر په درمسال کې عبادت کوونکو ته د عربو د یوه ځوان په جامه کې د خدای د یو نوي شکل تبلیغ کاوه د دبیل تر ټولو لوی بت تراش د محبت او عقیدت د احساساتو له جوشه د ښار د لوی درمسال د زینت لپاره د عربو کم عمره او ځوان سالار د بت جوړولو کار پیل کړ محمد بن قاسم په جګړه کې د وژل شوو کورنیو ته مناسبه تنخوا وټاکله ناصرالدین یې د دبیل والي وټاکه یوه زیاته اندازه پیسې د هغه د درمسال د جوړولو او ترمیم لپاره وټاکلې چې په منجق روان شوی و 10 ورځې وروسته یې د نیرون په لوري مخه کړه په دې موده کې د دبیل له خلکو سره د دوی غوره چلند د دوی د تورو د زخمونو ور جوړ کړي وو د رخصت په وخت کې په زرګونه نارینه ښځو ځوانانو او بوډاګانو هغه ته د مینې او خلوص خدای پاماني ویله او په سترګو کې د مینې او خلوص اوښکې وې د دوی له پوځ سره د دبیل له پوځ نه 15,000 تنه شامل شوي محمد بن قاسم غوښتل له رخصتېدو نه وړاندې زبیر ناهید زهرا او خالد له ناصرالدین سره په دبیل کې پرېږدي خو هغوی د ښار تر آرام محل د جګړې نه آرامي او شپه ورځ ستوماني او سرګرداني غوره کړه بیا هم زبیر او خالد د محمد بن قاسم په مشوره غوره وبلله او ناهید او زهرا له ناصرالدین سره په ښار کې پرېښودل زموږ تورې ایماني عجیب هیبت لري شور او ځواک مو د تکبیر اسمانونه لړزوي پاک ذوالجلالت د ښکلي دین خدمت لره
ته یکړه قبول دغه سپېڅلي منقبت لره ته یکړه قبول دغه سپېڅلي د سند نوی پوځي مشر د محمد بن قاسم د خپرونې مینوالو د نیرون په یوه پراخه کوټه کې راجا داهر په یوه طلایي کرسۍ ناست و. د سند د پوځونو مشر ودی سنګ او د سند ولی عهد جی سنګ د هغه په مخ کې لاس په نامه ولاړو. دی سنګ ویل ټولواکه که اجازه وي بهیم سنګ د نن راوغواړم. رجاب ترخه لهجه ځواب ورکړ زه یې لیدل نه غواړم که هغه ستا زوی نه وای نو د مستو پیرانو په پښو کې به مې غورځولی وای. او دی سنګ ویل ټولواکه هغه بې ګناه دی که موږ 50,000 پوځ د بیل ونه شو ساتلی ده به په 100,000 پوځ څه ډول د هغوی مخه نیولی وای. راجا داهر خو هغه په دې لاپې وتلی و چې دښمن به له غرنیو سیمو مخکې ترې رانه شي. هغه دا ویلي وه چې تر څو دښمن پوځ د دوی د 100,000 پوځ ډبرو تر باران لاندې په ځمکه کې ښخ نه شي بیا به دلته نه راځي او مخ به نه راښکاره کوي. ودی سنګ ما کله هم د هغه تایید نه دی کړی. ما سره د دښمن په زړورتیا کې هیڅ شک نه و که په دبیل کې هغوی زموږ د 50,000 پوځ د غشي په باران کې پر کلا کمندونه راغورځول او پر دیوالونو راوښتلی شوی نو د دوی د 100,000 پوځ د ډبرو باران هغوی د غونډیو او لوړو څوکو نیولو نه شو ایسارولی. راجا وغورېد ویې ما ته د دبیل 50,000 پوځ مه یادوه. په هغوی کې نږدې نیمایي د دبیل ډارن سوداګر وو. کاشکې ما ته دا معلومه وای چې پر تاب د دبیل له خزانې نه د سپاهیانو پر ځای پسونه روزلي. دی سنګ ویل ټولواکه زه د دبیل د ساله تګ سره مخکې مخالف وم. د راجا ماته او تیښته په پوځ بد اثر غورځوي. راجا وویل د بګوان شکر دی چې ما ستا خبره ونه منله که نه نو دا 10,000 پوځ به مې هم نه وای ژغورل شوی. دی سنګ ویل ټولواکه که تا په تیښته کې لږ عجله نه وای کړې نو شهزاده جي سنګ د سنګ خبره پورته کېدو ته پرېنښتل او په چیغې یې وویل خدای سنګ په صد خبرې کوه. ټولواک ځکه د بیل پرېښود چې ملګري یې ستا په شان ډارن و. دوی سنګ حوصله ختمه شوې وه خو بیا هم له زغم نه کار واخیست. ویل شهزاده ته پوهېږې چې بهیم سنګ ډارن نه دی هغه له تا سره ډېر لوبېدلی دی. شهزاده هغه ډارن نه دی خو احمق دی. بیا هم زه له پلاجانه غواړم چې هغه دلته راوبولي. باچا جي سنګ ته وکتل او راویې غواړي. دی سنګ په دروازه کې یوه سپاهي ته اشاره وکړه. هغه بهر ووت او لږ ځنډ وروسته بهیم سنګ دننه ورغی او د احترام د پر ځای کولو وروسته یې لاس په نامه ودرېد. راجا پوښتنه وکړه ته له ماتې وروسته ولې نیغ د بیل ته رانغلې؟ بهیم سنګ ځواب ورکړ ټولواکه زه نه وم خبر چې ته به د بیل ته راځې او ما د څو خبرو لپاره نیرون ته ځان رسول غوښتل باچا مګر ستا مسؤلیت دا و چې پاتې پوځ د بیل ته بوځې. بهیم سنګ ټولواک ته ښایي دا نه وي څرګنده چې زه څو ورځې د دښمن په لاس کې زخمي پروت وم او کله چې آزاد شوم یوازې څو تنه سپارهیان را سره پاتې وو او زما مسؤلیت و چې هغوی یو امن سیمې ته ورسوم. باچا وویل بهیم سنګ د دبیل او لسبیلا په جګړو کې زموږ د ماتې پړه ستا په غاړه ده. که تا په غرنیو سیمه کې د دښمن مخه نیولې وای موږ به په دبیل کې د ماتې له ذلت سره نه مخ کېدو. ما تا ته ستا د پلار د خوښۍ پر خلاف دا موقع درکړه. اوس ما دا پرېکړه کړې چې په راتلونکي به تا ته هېڅ مسؤلیت نه سپارم. بهیم سنګ ځواب ورکړ زه پخپله هم د څه مسؤلیت اخیستلو ته تیار نه یم. راجا سترګې برګې کړې. بهیم سنګ ته یې وکتل او په لوړ غږ یې وویل نو ته دلته د څه غوښتلو لپاره راغلی؟ ودی سنګ د زوی له ځواب نه اندېښمن شو. وویل ټولواکه د بهیم سنګ مطلب دا دی چې ما ته د لوړ منصب او ذمهدارۍ ضرورت نشته. هغه ستا د بري لپاره د یوه سپاهي په څېر خدمت د ځان ویاړ بولي. بهیم سنګ ټولواک درنه خفه دی په پښو یې ورپرېوځه. بهیم سنګ وویل پلارجان د پاچا احترام په سر سترګو خو زه د هغه د وړاندې دروغ نشم ویلی. زه ټپي وم او د دښمن د لښکرو مشر په خپل لاس زما په زخمونو پټۍ ایښودې او زما ژوند یې له خطره وساته او زه له دې وعدې نه پرته پرېښودم چې بیا به د دوی مقابلې ته نه ورځم. ما ته خپل آس راکړ. ودی سنګ مداخله وکړه ټولواکه زموږ دښمن ډېر هوښیار دی. هغه دا خیال کړی په دې چاپلوسي به بهیم سنګ وغولوي خو هغه ته دا څه معلومه ده چې د بهیم سنګ پلار او نیکه ستاسو نمک خوړلی او په رګونو کې د نوابزاده راجپوت وینه چلیږي. هغوی به د وینې تر وروستي ساس کې ستاسو نه دفاع وکړي. بهیم سنګ وویل پلارجانه که هغه زما ژوند نه وای بچ کړی زما وینې به تر وروستي ساس کې د جګړې په میدان تویوي. زه نه پوهېږم چې هغه په څه نیت زما ژوند وژغوره خو زه د هغه پر خلاف توره نشم اوچتولی. بهیم سنګ توره وکښله او راجا ته یې وړاندې کړه. ویل ټولواکه دا تا ما ته رابخښلې وه بیرته یې واخله. پاچا له غوسې نه ولړزېده. شهزاده د بهیم سنګ له لاسه توره واخیستله او ویل ډارنه مکاره. ودی سنګ ویل بهیم سنګ په تا څه وشول؟ ته له ټولواک نه بخښنه وغواړه هغه به ستا ګناه وبخښي. بهیم سنګ ما مشر مو دنیا به څه وایي؟ تا خو ویلي چې زه ټولواک ته د جګړې په اړه یو ضروري مشوره ورکوم. ټولواک
زما زوی بې ګناه دی، دښمن په هغه کوډې کړي دي. بهیم سینګ وویل ټولواکه هغوی په ما کوډې کړي دي، که تا د هغوی د پیژندلو هڅه ونه کړه نو یوه ورځ به د هغوی کوډ د سیند په ټولو خلکو اثر وکړي. ټولواکه زه تا ته د دوی د کوډو له اثر نه د ژغورنې لار درښیم. اودی سینګ په زور چیغه کړه بهیم سینګ ته به ګوان خدای په خاطر لاړ شه. راجا وویل اودی سینګ ته اوس چوپ شه، ستا زوی زما په اجازه دلته راغلی دی او زما له اجازې پرته له دې ځایه نشي تللی. هو بهیم سینګ تا د دښمن له کوډو نه د خلاصون لاره راښودله. بهیم سینګ وویل ټولواکه هغه دا ده چې عرب او د سراندیب بندیان دوی ته وسپاره، که نه نو له عربو نه به زموږ پر خلاف کوم طوفان رالوتی هغه به هیڅکله هم تم نشي. باچا ناڅاپه له کرسۍ اوچت سو. ته د دښمن پلوي شوی یې او د هغه له ځواک نه ما ویروې. بهیم سینګ په ډاډ ځواب ورکړ ټولواکه تا په دبیل کې هغوی لیدلي دي. راجا په چغو وویل دبیل ما ته ډېر دبیل مه یادوئ. هلته د رمسال د منارې له لوېدو سره ستا په شان ډارن وویرېدل او همت یې بایلود. بهیم سینګ ټولواکه زه ډارن نه یم. باچا د دې مطلب دا دی چې زه ډارن یم. څوک شته؟ اودی سینګ لاس په نامه ودرېد. رژددلي غږ یې وویل ټولواکه دلته ګناه وبخښه، موږ له اوو پښته ستا د کورنۍ خدمتګاران یو. پاچا په غوسه ځواب ورکړ ما ته ستا د کورنۍ د خدمت ضرورت نشته. 15 تنه سپاهیان ایستلې تورې کوټې ته وننوتل او د باچا د امر په انتظار شول. پاچا راجا بهیم سینګ ته اشاره وکړه وویل دی بوزي او د نیرون د بندخانې په تیاره خونه کې یې واچوي. دی سینګ وویل ټولواکه د ګناه وبخښه د زما یوازینی زوی دی. جي سینګ راوړاندې شو. د باچا په غوږ کې یې څه وویل او هغه د سینګ ته ځواب ورکړ ته هم له ده سره تلای شې. سیند تا غوندې د لښکر و مشر ته ضرورت نه لري. د شا کوټې نه پرته د شا کوټې نه پرده پورته شوه او ملکه لا دی په بیړه راووته. د باچا مخکې ودرېد وویل دا ته څه کوې؟ او د سینګ د پوځ مشر دی، پوځ به له هغه سره بد سلوک ونه زغمي. جي سینګ په بیړه ځواب ورکړ چې پوځ ته دا معلومه شي چې دغه پلار او زوی له دښمن سره ملګري شوي دي هر څه به وزغمي. ملکې وویل زویه دښمن پر سر ولاړ دی، دغه وخت د اختلاف نه دی. جي سینګ ځواب ورکړ د دښمن وروستی منزل د بیل و، هغوی به د سیند د دریاب نه هېڅکله هم راپورې نه وځي. پلارجان غم مه کوه، په څو ورځو کې به له قنوج نه تر ملتانه پورې ټول سرداران او راجاګان زموږ مرستې راورسېږي او موږ به دښمن ته داسې ماتې ورکړو چې په خوب او خیال کې یې نه وي لیدلې. زما نظر دا دی چې دوی دواړه ورو ته واستوه. سپاهیانو څه ته ګورئ؟ تاسو د باچا امر وانه ورېد؟ دوی بوځئ. سپاهیان راوړاندې شول خو دی سینګ د لاس په اشاره ودرول، خپله توره یې خلاص کړه او جي سینګ ته یې وویل دا واخله، دا د پوځ د مشر توره ده. زه پر دښمن د سیند د پوځ له بري پرته بل څه نه غواړم. جي سینګ د هغه له لاسه توره اخیستلو پر ځای توره ترې کش کړه او ویې ویل د بري لپاره موږ ستا د دعا ضرورت نه لرو. ماښام اودی سینګ او بهیم سینګ د څو پوځیانو په منځ کې ورته روان شول او د نزې په رمسالونو کې د پوځ د قومندان جي سینګ د بري دعاګانې کېدلې. قرآن لرو مست خدای په مینه یو، تیر لزان شیرین یو، مست خدای په مینه یو، تیر لزان شیرین یو. هو الله یو الأخکار رحمانی عجیب حبت لري. زمون توری ایمانی عجیب حبت لري. زمون توری ایمانی. د محمد بن قاسم د خپرونې مینوالو د باچا د امر سره سم اودی سینګ او بهیم سینګ د اروپا بندیخانه کې په یوه سمڅه کې بندیان کړل. په دې سمڅه کې یو بندي پخوانی بل هم و. هغه چې 2 نور بندیان ولیدل په ماته ګوډه سندي ژبه یې ورته وویل ځای تنګ دی، بیا هم موږ درې واړه ګزاره پکې کولی شو. تاسو څوک یاست او ولې بندیان شوي یاست؟ اودی سینګ او بهیم سینګ د ځواب پر ځای سترګې وې او بلې خواته په زیر غړولې او د بندي د لیدو هڅه یې کوله. بندي ورته وویل ښایي تاسو مې ونه وینئ، ډېر زر به مو سترګې له تیارو سره عادت شي. کښېنئ، تاسو ستومانه ښکارئ او که غلط نه شم ما ته تاسو دواړه پلار او زوی ښکارئ. اودی سینګ او بهیم سینګ لاس وخوځول او ورو وړاندې ګامونه واخیستل. د یوه دیوال شاته کښېناستل. بندي بیا وویل معلومیږي تاسو هم ما غوندې بې ګناه یاست، وبخښئ په تاسو به زما خبرې بدې لګېږي، خو څو میاشتې مې له کوم انسان سره خبرې نه دي کړي، ځکه خو مې ستاسو په لیدو د خپل سرګذشت اورول او ستاسو د حال اورېدل زړه غواړي. زه لومړی 6 میاشتې د دې سمڅې په سر په یوه بله کوټه کې وم. هلته له ما سره ستاسو د هیواد 6 تنه نور بندیان هم وو. ما ستاسو ژبه له هغه نه زده کړه، که څه هم سم نه پرې پوهېږم، خو زما باور دی چې تاسو به زما د خبرو په مطلب پوهېږئ. تاسو مې په خبره پوهېږئ؟ بهیم سینګ وویل ته په سندي ښه پوهېږې. بندي د بهیم سینګ د پلټونکي نظر احساس کړ. وویل ښایي زه مو تر اوسه سم نه یم لیدلی، زه نږدې درځم. بیا هغه له یو ګوټ نه راوچت سو. د بهیم سینګ تر څنګ کښېناست. وویل اوس به ما وینئ، زه یو عرب مسلمان یم، تاسو ته نږدې کښېناستل خو به بد در باندې نه لګېږي. بهیم سینګ وویل ته عرب یې؟ د عربیانو بندیان خو په برهمن آباد کې دي.
بندي ځواب ورکړ هغه به بل څوک وي زه له پیله په دې بندیخانه کې یم دې سنګ پوښتنه وکړه ته له سراندیپ نه راغلی وې ستا کښتۍ په سمندر کې ډوبه شوه او نوم دې ابوالحسن دی بندي ورته وویل هوکې خو کښتۍ مو ډوبه نه شوه ډوبه کړای شوه هو تا په برهمن آباد کې د عربو د بندیانو په باب خبره کوله هغوی دلته ولې راغلي وو زموږ په کښتۍ کې خو 4 تنه پاتې شول 2 تنه زخمیان وو چې د بیل نه تر اورو پورې لاړه په لاره کې مړه شول یو بل تن چې لږ شپې وو دلته په بندیخانه کې مړ شو زه یوازې پاتې شوم بهیم سنګ ځواب ورکړ هغوی له سراندیپ نه خپل هیواد ته تلل تا ته د هغوی د کوم یوه نوم په یاد دی د هغوی کښتۍ د کپتان نوم پیژنم زبیر نومیږي او هغه له زندانه هم خلاص شوی دی ابوالحسن زبیر په سراندیپ کې په دې نامه عرب څوک نه وو هغه شاید د بل چا کښتۍ وي بهیم سنګ ویل زبیر د بصرې حاکم له سراندیپ نه د لاوارثه ښځو او ماشومانو د راوستلو لپاره استولی وو بندي بېتابه شو وویل ښځې او ماشومان په هغوی کې د چا نوم بهیم سنګ په هغوی کې د یوه ځوان نوم خالد و هغه هم بندي نه دی بندي خالد زما زوی هغه اوس چېرته دی بهیم سنګ هغه به اوس په دبیل کې وي بندي په دبیل کې هغه هلته څه کوي رښتیا وتا هغه لیدلی بهیم سنګ ما هغه په سبیلا کې له مسلمانانو سره لیدلی او اوس هغوی د بیل فتح کړی دی ابوالحسن تر لږ ځنډه سکته راغله اودی سنګ او بهیم سنګ ته یې وکتل له لږ ځنډ وروسته په لړزېدلي اواز وویل رښتیا ووایه ټوکې مه راسره کوه اودی سنګ وویل له چا سره چې قدرت ټوکې کړې وي هغه له نورو سره ټوکې جرأت نشي کولی د مسلمانانو پوځ د بیل فتح کړی دی او دې ځای ته به پر رسېدو کې زیات ځنډ نه وځي ابوالحسن تر ډېره ځنډه څه خبره ونه کړای شوه له سترګې اوښکې روانې وې د خوښۍ اوښکې د شکرانې اوښکې خو بیا یې ناڅاپه بهیم سنګ تر مټ ونیو او په زور یې وخوځوه وویل په سراندیپ کې زما مېرمن او یوه لور هم وه ته د هغه په باب څه معلومات لرې بهیم سنګ ځواب ورکړ ستا مېرمن په باب نه یم خبر خو هغه شاید د برهمن آباد له بندیانو سره وي خو زه په لسبیلا کې له زخمي کېدو وروسته له مسلمانانو سره بندي وم هم هغه وخت خالد له خور سره د زبیر واده وشو ابوالحسن وویل سلما به هم له دوی سره خامخا وي او دی سنګ وویل سلما څوک ده ابوالحسن زما مېرمن ده تاسو راته ووایه چې مسلمانانو پر سند څه وخت او ولې حمله وکړه دی سنګ د په جواب کې د محمد بن قاسم د حملې لنډ جریان ورته ووایه بهیم سنګ لږ په تفصیل کیسه ورته وکړه او له دې وروسته ابوالحسن خپل سرګذشت واورو تر ماښامه دغه 3 واړه بندیان خواږه دوستان شول او له بندیخانې نه د راوتلو په سوچ کې شول عجیبه هیبت لري زموږ تورې ایماني عجیبه هیبت لري شور او ځواک مو د تکبیر اسمانونه لړزوي زموږ تورې ایماني عجیبه هیبت د محمد بن قاسم د خپرونې مینوالو له د بیل نه د نیرون په لوري چې د محمد بن قاسم پرمختګ پیل کړ راجا داهر خپل د پوځ سرداران او مشران راوغوښتل او مشورې ترې وغوښته ټولو د جي سنګ وړاندیز تایید کړ چې له مسلمانانو سره به د سند له دریاب نه پورې غاړې ته د برهمن آباد په شاوخوا کې فیصله کوونکې جګړه کوي په نیرین کې دوی دومره پوځ پرېښودل چې څو ورځې محمد بن قاسم د لښکر پرمختګ ودروي په دې فرصت کې به د راجا لښکر د لښکرو مشر په برهمن آباد کې یو لوی لښکر تیارولو موقع ومومي د تودوخې موسم هم را رسېدلی او راجا داهر دا تمه درلوده د سند د دریاب د مستۍ په وخت کې به محمد بن قاسم د سند څپو په لیدو دا جرأت ونه کړي چې راوړاندې شي دی به د سند له ساره اوږدو پرته له ګاونډیو ریاستونو هم مرسته ترلاسه کړی شي ځکه خو یې د نیرون د ښار یو د نفوذ خاوند برهمن چې د ښار تر ټولو لوی مذهبي مشر هم و او په پوځي چارو کې هم لاس درلود د ښار د ساتنې لپاره پرېښود هغه ته 8,000 تنه پوځ پرېښود او نور پوځ یې د جي سنګ سره برهمن آباد ته وخوځاوه محمد بن قاسم د نیرون د ښار د نوي حاکم ډیلي پر خلاف 15 ورځې وړاندې ښار کلابنده کړه د منجق په درنو ډبرو د ښار مضبوط دیوالونه ولړزېدل او په 3مه ورځ چې د مسلمانانو لښکر د بابو په واسطه د ښار دیوالونو ځانونه ورسول او د ښار د ساتونکو حوصلې ماتې شوې وې د ښار ساتونکو دا احساس کړ چې راجا داهر د دغه سرلښکر په پوځي کمال غولېدلی وو په 4مه ورځ مسلمانانو پرېکړه حملې ته ځانونه چمتو کړل چې د ښار دروازه بیرته شوه او څو تنه پنډتان مذهبي مشران راووتل په لاسو کې د سولې بیرغونه رپول د ښار له نیولو وروسته محمد بن قاسم د ښار د شاعرانو سره هم هغه چلند وکړ چې د بیل له شاعرانو سره یې کړی وو او د هغوی زړونه یې تسخیر کړي وو د نیرون له نیولو وروسته محمد بن قاسم د سن په لوري مخ کړ د سن والي د راجا داهر وراره باجرای وو د ښار زیاتره اوسېدونکي هندو مولایان او سوداګر د یوې هفتې مقاومت نه وروسته د شپې مهال وتښتېد او ښاریانو وسلې کښوښېدې د سن له نیولو وروسته محمد بن قاسم ته ځینو تجربه کارو پوځي افسرانو مشوره ورکړه چې باید د سند له دریاب نه پورې ووځو او راجا ته د لښکر
ورټولو فرصت ورنکړو خو محمد بن قاسم ویل چې د سند دریاب په غاړه یو شهر سیستان دی چې په دې مهال کې چې د راجا ټول پام برهم آباد دفاع ته اوښتی موږ به د نیرون او سیون په څیر تورکمنستان هم اسانه فتح کړی که موږ له دبیل نه نیغ د برهمن آباد په لوري پر مخ ځو نو د نیرون او سیند پوځ ته به د راجا تر بیرغ لاندې د ټولېدو موقع په لاس ورشي زموږ فتح زموږ پوځي ځواک زیاتوي او د راجا کموي د فتح شوي ښار یوه برخه پوځیان تیت پره کیږي یوه برخه یې له موږ سره یو ځای کیږي او پاتې لږ او ډېر چې ماته وتښتي او له راجا سره یو ځای کیږي هغه له ځانه سره یوه ماتې خوړلې ذهنیت وړي او هغه پوځ په سلو کې یو سپاهي پکې د ماتې خوړلې ذهنیت مالک وي که په لکونه تنه هم وي زموږ مقابله نشي کولی کله چې موږ د سند خاورې ته ننوتلو د لښکر شمېر مو 12,000 تنه وو اوس د دبیل او لسبیلا له زیانونو وروسته بیا هم زموږ د لښکر شمېر د 20,000 تنو په شاوخوا کې دی زموږ سندي ملګرو دا ثابته کړه چې دوی تورې چې د حق په وړاندې پسې وې د باطل په وړاندې پوره تیری دي د محمد بن قاسم له خبرو اورېدو وروسته د پوست ټول مشران ورسره هم نظره شول باجرای له سیون نه د تښتېدو نه وروسته سیستان ته ولاړ خو د چټانو راجا کاکا ته یې پناه ورکړه راجا کاکا د راجا داهر سخت ملګری و د هغه د زړورتیا داستانونه د سند په اوږدو او سارا کې مشهور وو خو بیا هم په دبیل نیرون او سیند کې د محمد بن قاسم فتحو هغه تر یوه حده ویرولی و د سیستان برجونه ډېر مضبوط وو خو هغه کلابند شوی پوځ په مقابل کې منجک او د بابا خطرناکه وسله ګڼله او بهر یې په اوار میدان کې جګړه غوره بلله محمد بن قاسم چې سیستان ته ورسېد د راجا کاکا پوځ یې له کلا نه بهر سب تړلې جګړې ته تیار ولید کاکا تر زړورتیا له جوش او احساس نه کار واخیست محمد بن قاسم ته د جګړې د تیاري موقع لازم ونه بلله او ناڅاپه یې حمله وکړه محمد بن قاسم چې د حملې توندوالی ولید لښکر د تل ځواک ته یې د شاتګ امر وکړ د کاکا پوځ د جګړې په دغه چال ونه پوهېد د فتحې په امید وړاندې ولاړ کاکا چې په خپله غلطي هغه وخت پوه شو چې د حریف د شا د تلونکي پوځ دلګۍ ناڅاپه ودرېدل او د یو اوسپنیز دیوال یې جوړ کړ او د یوه او بل اړخ پوځي پان د دستي توپان په څېر د دوی تر شا راوګرځېدل د کاکا پوځ له څلورو خواو د یرغل تاب رانه د باجرای مرګ د کاکا د پوځ مورال نور هم خراب کړ کاکا د خپل پوځ د ماتې روحیې د راوچتولو زیار وایست خو چې په ماته یې باور شو د یوه ګروپ سره یې یوې خوا ته تونده حمله وکړه او وتښتېد خو محمد بن قاسم پوځونه هغوی یو ځل بیا راګیر کړل چې له خپلو پاتې پوځیانو سره یې وسله کښېښوده او چې کله هغه د محمد بن قاسم په مخ حاضر کړل حیران شو ترې ویې پوښتل د دې پوځ مشر ته یې محمد بن قاسم په مسکا ځواب ورکړ هو زه یم کاکا نور هم حیران شو د محمد بن قاسم د خپرونې مینوالو دا چې کاکا ولې حیران سو په راتلونکي برخه کې به یې وارو دا خپرونه ما محسن احسان چمتو او تاسو ته وړاندې کړه درې بیا ستاسو په درانه حضور کې را حاضرېږو تاسو ټول په لوی الله جل جلاله سپارو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته جیبا هیبت لري شور او ځواک مو د تکبیر اسمانونه لړزوي زمون توری ایمانی عجیبا هیبت لري زمون توری ایمانی عجیبا هیبت لري شور او ځواک مو